الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. د 40 النوويه دریم نمبر حدیث دی. دا حدیث د عبد الله ابن عمر رضی الله عنه نه روایت دی. عبد الله ابن عمر مشهور صحابی د عمر بن الخطاب رضی الله عنه زوی، او د کونیه چې و ابو عبد الرحمن، په مکه کې دی، د خپل پلار سره مسلمان شوی و، او دی وړوکی او اسلم بمکه صغیرا مع ابیه. علماء لیکلي او ډیر یو د زهد او د تقوا والا صحابي و. تقریبا یو زور شپږ سوه دیرش احادیث د عبد الله ابن عمر رضی الله عنهنا د امت ته را نقل شوي دي. یو عظیم حدیث هغه دا حدیث دی چې د عبدالله ابن عمر رضی الله عنه نه روایت دی. هغه فرمایي: سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم، ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اوریدلی و چې هغه به فرمایل: یقول بنی الاسلام علی خمس، اسلام جوړ دی د پنځو ارکانو نه، د پنځو ستنو نه. بعض روایتو کې داسې راغلی دي: بني الاسلام علی خمس دعائم، اسلام پنځه ستنې لري، د پنځو ستنو نه جوړ دی. مقصد په دې مثال سره، مثال نه مراد لکه اسلام تشبیه د یو چت سره ده، او هغه چت د پنځو ستنو، د پنځو دیوالونو باندې آباد دی. که دا پنځه واړه ستنې ټولې ختمې شي، نو دا ټوله آبادی خرابیږي. او په دې پنځه ستنو کې بعضې ستنې دومره مهم دي، که دغه ستنې ته انسان راتګ ونه کړي، نو دا ټوله آبادی د ته فایده نه ورکوي. لکه لا اله الا الله کلمه شو، یا مونځ شو. یو سړی مونځ هم کوي، روژه هم نیسي، حج هم ادا کوي، خو چې کلمه نه وایي، نو د ده د آبادی دا ټوله خرابه ده. او باقی د اسلام چې کوم اعمال دي، هغه د دې آبادۍ د پاسه دي، هغه تتمه ده، هغه تکمیل دی، پوروالی د دې اسلام دی. خو بنیاد، بیس چې ورته ویلی کیږي، اساس او ستنې د اسلام، هغه دا پنځه دي. دې ته ایمان هم ویلی کیږي، چې چا کې ایمان وي، په دې پنځو ارکانو به پوره پوره عمل کوي. دیو جن بعض احادیثو کې داسې راغلی: بنی الاسلام علی خمس. بخاری کې دا حدیث دی. بی نبی علیه السلام وویل: اول څه شی دی؟ الایمان بالله ورسوله. دا ایمان په خپله په اسلام کې داخل دی. دا خبره مخکې حدیث کې موږ بیان کړله چې کله اسلام او ایمان یو ځای ذکر شي، نو بیا پکې فرق شته. اسلام ظاهری اعمالو ته وایي، ایمان د زړه هغه اعتقاد او د زړه عقیدې ته ویل کیږي. چې کله جدا جدا ذکر شي، نو ایمان اسلام ته ویل کیږي، اسلام ایمان ته ویل کیږي. ایمان هم د منځونو، روجو، زکاتونو ته وایي، هم د زړه عقیدې ته وایي، هم په ژبه باندې اقرار ته وایي. قول باللسان ویقین بالقلب وعمل بالجوارح، علماو چې لیکلي. نو پنځه ستنې د اسلام دي. نبی علیه الصلاة والسلام اولنۍ ستن دا بیان کړه: شهادت ان لا اله الا الله وان محمدا عبده ورسوله. انسان به دا گواهی کوي، هم د زړه نه، په زړه کې به یقین ساتي چې د عبادت لائق او حقدار صرف الله دی. ځکه الله خالق دی، مالک دی، رازق دی. په الله تعالی بستا یقین وي،
د دې کلمې د لاندې به ژوند او زندگی تیرې. د دې کلمې مقصد بس د کې فعلم انه لا اله الا الله. د دې کلمې سره به ستا مینه او محبت به وي. دې کلمې ته به ځان تسلیمې. دا ټول په دې کې شامل دی. لا اله اول به نفي کې معنا نه منم، د بوتانو بندگی نه منم، د پیرانو بندگی نه منم، حتی څوک د اولیاو د پیغمبرانو د ملائکو بندگی کوي هغوی ته رامدد شوایي، هغوی ته سجدې لګوي، د هغوی په نوم ندرانې کوي، دا ټول باطل دي. الا الله عبادت حقدار صرف الله دی. د الله بندگی به کې په زړه کې توکل دا به دې په الله وي، ویره دا به دې د الله نه وي، یقین به دې په الله باندې مضبوط وي، امید به دې د الله نه وي، د زړه توجه دا به دې الله ته متوجه وي. وان محمدا عبده ورسوله، او دا گواهی بم کې چې محمد د عبدالله زوی، په عربو کې پیغمبر چې رالیږلی شوی ټولو انسانانو ته، چې د قیامت پورې بل پیغمبر نه راځي. نبی علیه السلام به خپله فرمایل لا نبی بعدی، قرآن کې راغلی دی، ولکن رسول الله وخاتم النبیین، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د الله پیغمبر دی، خدا سے پیغمبر، چې د پیغمبرانو سلسله په عمدې پیغمبر باندې ختمه نه دین رسو کو. څوک د پیغمبر دعوې کوي دا ټول دروغ دی. حدیث کې ورته دجالان ویلې شوی دی، چې دیرش دجالان به راځي، دروغجن د نبوت دعوې به کوي، خو دا ټول دروغ دی. او بل د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک به دام گواهی کې چې عبده، د الله بنده و، د الله بنده معنی الله ته محتاج و، الله ته به سجده لګوله، د الله نه به دعا غوښتله، الله ته به خپل فریاد راوړو. که څوک د الله صفات پیغمبر له ورکوي نو دا صحیح مؤمن نه دی، چې دا وایي پیغمبر په غیب پوهیدو. چې څوک دا عقیده لري چې پیغمبر مدد کولی شي، که څوک دا عقیده لري چې د پیغمبر د پاره به مونږ منځونه کوو، هغه ته به سجدې لګوو، د هغه د قبر نه به توافونه کوو، دا ټول شرکونه دي. ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم پیغمبر و هم د الله یو عاجز بنده و. عاجز معنا دا چې الله ته به یې عاجزي کوله. نو د نبی علیه السلام باره کې به دا گواهی کې چې دا خاتم النبیین دی، خاتم الرسل دی، او د الله بنده و، د الله پیغمبر و، د الله د طرفه ده ته وحی شوی و، الله ورته کتاب را لېږلی و چې هغې ته القرآن ویلې کېږي. دویم رکن او دویم ستن د اسلام و اقام الصلات، پابندي کول د مونځ. د مونځ پابندي عزیزانو اول دا ده چې سړی بالغ شي او مسلمان وي، دی به په خپل وقت باندې مونځ کوي. مونځ په ورځ او په شپه کې پنځه مونځونه الله فرض کړي دي. ان الصلاة کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، پابندی د مونځ دا ده چې په خپل وقت باندې مونځ کول، د ماسپخین مونځ د ماسپخین په وقت کې، د مازیګر د مازیګر په وقت کې، د ماخام د ماخام، دغه شان د ماسخوتن د ماسخوتن په وقت کې، د سحر د سحر په وقت کې. چې یو سړی د سحر مونځ په ماخام کې کوي، دا مونځ الله ته قبول نه دی. پابندی د مونځ ده ونه کړه. دویم پابندی د مونځ دا ده چې په دې مونځ کې به خشوع او عاجزي کوي. صرف کته کېدل، پورته کېدل مقصود نه دي. الله قرآن کې فرمایي وقوموا لله قانتین، الله ته ودرېږئ خو په عاجزۍ سره. قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون، مؤمنان کامیاب دي خو چې مونځ کې خشوع وي، عاجزي وي، په توجه سره الله ته ولاړ وي. او د مونځ خشوع او خضوع اله راځي چې انسان د مونځ په مطلب باندې ځان پوهي، الحمدلله رب العالمین، د دې په ترجمه پوه شي. اکثره د امین خلک بس صرف مونځونه کوي، 50 کاله شپېته کاله یې تیر شي، خو د مونځ په مطلب نه پوهیږي. نه عزیزانو، د دین له وخت ورکول پکار دي، په دې باندې ځان پوهول پکار دي. دا ګوره عذر نه دی چې ته وایې زه امیم او زه په ترجمه نه پوهیږم. دومره علم زده کړه چې دا مونځ خو دې صحیح شي. د مونځ پابندي بله دا ده چې نارینه به په جمع جماعت په جومات کې مونځ کوي. ورکعو مع الراکعین، د مونځ پابندي ودان ده د پیغمبر په طریقه مونځ کول. صلوا کما رأیتمونی اصلی،
دا اودس په حالت کې مونږ کول بیا اودس مونږ بنه کې لا يقبل الله صلات احدكم اذا احدث حتى يتوضا. نبی علیہ السلام فرمایي د بیا اودس سړی مونږ نه قبليږي چې بیا اودس مونږونه کوي. څوک چې مونږ نه کوي عزیزانو بالکل دا به مسلمان نه دی. نبی صلی الله علیه وسلم خپل فرمایي مسلم شریف کې دا حدیث دی چې بین الرجل وبین الكفر والشرك ترك الصلاه. د مشرک او د کافر او د مسلمان ترمنځ فرق په مونږ باندې دی. چا چې دا مونږ پرې خودو نو دی کفر وکړو. من ترک الصلاه متعمدا فقد کفر. په بعضو روایتو کې داسې هم راغلي من ترکها متعمدا چا چې قصدن دا مونږ پرې خودو دی د اسلام نه ووتو فقد خرج من الملت. ځکه صحیح حدیث کې راغلی دی راس الامر الاسلام وعموده الصلاه. د ټولو کارونو هغه سر بنیاد هغه اسلام دی چې تاول مسلمان جوړ شي کلمه وي او دا اسلام هغه د ملا تیر چې دی ستنه مضبوطه چې هغه دا مونځ دی. نو چې د ملا تیر نه وي نو هغه ژوندی پاتې کیدی شي. دغه شانتې د هغه سړی اسلام صحیح نه دی چې هغه مونځ نه کوي. ترمیزی کې یو روایت دی عبدالله ابن شقیق تابعی دی هغه به فرمایل وی کان اصحاب رسول الله صلی الله علیه وسلم د نبی علیه الصلات والسلام صحابه کرامو به هیڅ شي باندې د کفر پتوه نه ورکوله. لا يرون من الاعمال شيئا تركه كفر الا الصلاه. مگر د مونځ په باره کې ډیر سخت و. چا چې به مونځ نه کوي ویل به چې دا کافر دی. علماو به لیکلي دي چې کم سړی مونځ نه کوي ښځه پې طلاقه ده. امام ابن عثیمین رحمه الله هم دا لیکلي دي. شیخ عبدالقادر الجیلانی رحمه الله هغه هم دا لیکلي وجه دا ده چې مونځ نه کوي نو ته کافر شي او ستا ښځه که مونځ کوي هغه مسلمانه ده. نو د مسلمان او د کافر ترمنځ نکاح نه کیږي نو نکاح باطله شوه. نو عزیزانو مسله ډیره سخته ده. مونځ پرې خودل ګوره دا نه دي پکار. خاص کر یو مونځ هم چې سړی پرېږدي عبدالله ابن عمر زه هم به دا فتوا ورکوله چې یو سړی څلور وخته مونځ کوي او یو نه کوي دا هم کافر دی. دا سختې فتوې په دې خاطر راغلي دي چې مونځونه اصل کې پنځه فرض دي او ته پکې یو حذف کې داسې به نه کوې ته به ټول مونځونه ادا کې. نو اقام الصلاه معنا دا ده د مونځ پابندي کول. دریم نبی علیه السلام به وفرمایل و ایتاء الزکات زکات ورکول. انسان باندې الله تعالی په څلوېښو کې یوه روپۍ ویستل لازم کړي دي چې کوم انسان مال او دولت او پیسې سره زر دا نصاب ته ورسیږي او کال پې تیر شي نو په کال کې به دی یو ځل زکات ورکوي. کم انسان چې زکات نه ورکوي د هغوی سره جهاد کول پکار دي. لکه ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې د جهاد اعلان وکړو د هغه قوم سره چې زکاتونه نه ورکول. څوک چې زکات نه ورکوي په ورځ د قیامت به دا مال د ده چې دی د مار په شکل به د دې مرۍ نه تاو شي او یو یو ټک به ورکوي ورته به وایي انا مالوکه وکنځوکه زه ستا هغه مال یم چې تا ته زکات نه ویستو. نو زکات ورکول لازم دي په کال کې یو ځل. د هغې بیا تفصیل د فقه په کتابونو کې. دریم نبی علیه الصلات والسلام زکات بیان کړی دی او څلورم په دې حدیث کې حج البیت د بیت الله شریف حج کول چې کوم په ذوالحجې میاشت کې ادا کیږي. حج د بیت الله دا په هر مسلمان باندې چې وس او طاقت یې کیږي مالی وس او بدني چې روغ وي او دارنګې پیسې ورسره وي نو دا به حج د بیت الله کوي. د حج پرې خودل دام یوه عظیمه ګناه ده او د حج نه انکار کول دا بیا انسان په دې باندې کفر ته رسیږي. وصوم رمضان پنځم رکن په دې حدیث کې د رمضان د میاشتې روژې نیول. پوره میاشت کله میاشت د نهشتو وي او کله میاشت د دیرشو وي. نو په دې حدیث کې دا پنځه ستنې او پنځه نښې نښانې د اسلام هغه بیان شو. مسلمان چې کم دی د نورو اعمالو کوشش به هم کوي خو په دې پنځو باندې به ډیر اهتمام کوي. بیا د دې پنځو چې سړی ډیر
اهتمام سره په دې معنی عمل کوي دا دی به نور نیکو اعمال تم راکش کوي لکه ان الصلاه تنها عن الفحشاء والمنكر منځ دې شروع کو دا به تا ګناهونه منع کوي د فحشاونه دې منع کوي دا حدیث صحیح حدیث دی بخاری او مسلم روایت کړی دی سلورم نمبر حدیث په دې کتاب کې دا عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه حدیث دی عبد الله ابن مسعود مشهور صحابی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره بالکل په وسته او په سفر او په حضر کې تقریبا اتسوا سلویخ احادیث امت ته نقل کړی دی د ده کنیه ابو عبد الرحمن عبد الله بن مسعود ده فرمای حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم مونږ ته رسول الله صلى الله عليه وسلم حديث بیان کړی وهو الصادق المصدوق هغه نبی علیه السلام الصادق رشتینی ذات نبی علیه السلام چې کافرم دا اقرار کو چې دا دروغ نه وی ډیر رشتینی انسان دی المصدوق معنا دا ده چې د ده تصدیق هم شوی چې دا رشتینی وی عامو خلکو هم تصدیق کو مسلمانانو هم تصدیق کو او د الله د طرفه هم تصدیق شوی چې الله ورباندې وحی نازله کړې وه الله ورله معجزات ورکړي وو چې هغه به چا کتل نو ویل به چې او دا سړی رشتینی دی په خپل هم رشتینی و او خلکو به هم ویله چې دا چې څه وایي په دې ټولو کې دا رشتینی انسان دی بعضې خلک رښتیا وایي خو څوک په یقین نه کوي چې دا به رښتیا وایي که دروغ وایي په نبی علیه الصلاة والسلام باندې د خلکو یقین هم و وایي نبی علیه السلام فرمایي ان احدکم یجمع خلقه فی بطن امه په دې حدیث کېم اعجاز او معجزه د نبی علیه الصلاة والسلام ذکر ده چې نبی علیه السلام د غیبو نه خبر ورکوي چا ورته ویلي الله ورته دا خبر ورکړی دی وما ینطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى چې ماشوم څنګه پیدا کیږي د مور په خیټه کې د هغې ټول تفصیل هغه نبی صلی الله علیه وسلم دې حدیث کې بیان کړی دی فرمایي نبی علیه الصلاة والسلام ان احدکم یجمع خلقه یو کس تاسو نه ای انسانانو یجمع جمع کولی شي خلقه پیدایش د هغې پیدایش نه مراد اوبه چې دا انسان ته پیدا کیږي دا را جمع کیږي فی بطن امه د مور په خیټه کې یعنی رحم کې څه مطلب د پلار نطفه او د مور نطفه هغه را جمع شي په رحم کې د هغې نه دا ماشوم پیدا کیږي من بین الصلب والترائب قرآن کې راغلي د پلار د ملانه او د مور د سینو نه چې کومه دا نطفه جوړیږي دا لاړه شي رحم ته هلته یو ځای شي بیا الله رب العالمین د هغې نه دا انسان پیدا کوي 40 یوما نطفه څلوېښت ورځې دا نطفه وي نطفه منیم ورته ویلی کیږي دغه څاڅکې چې د انسان نه خارجیږي او د مور د خیټې ته او رحم ته رسیږي دا نطفه چې ده ثم یکون علقه دی نه بیا علقه جوړه شي مثل ذلک څلوېښت ورځې نطفه وي بیا څلوېښت ورځې څه شی وي علقه شي علقه معنا دا ده چې د وینې یوه ټوکړه ترې جوړه شي ثم یکون مضغه مثل ذلک بیتنا د غوښې یوه ټوکړه جوړیږي څلوېښت ورځې دغه شان وي ثم یرسل الیه الملک نو بیا ورته فرشته راشي څلوېښت او څلوېښت او څلوېښت څوک کیږي یو سلو شل ورځې څلور میاشتې برابرې شي بیا ورته فرشته راولېږلی شي فینفخ فیه الروح د الله په اذن په دغه ټوکړه کې بیا روح واچوي دا فرشته د الله په حکم باندې ژوندی شي ده
ويؤمر دي پرشتي تأمر وشي جي سلور خبري وليكا بأربع كلمات. إنسان خو پيدا شو روح بكي واجه ولي شو خو سلور خبري دا دسر وليكا. أول بكتب رزقه رزق ولا وليكا چه رزق بدونه وي. انسان چې پیدا شوی نه وی رب العالمین د لپاره د رزق بندوبست کړي. د دې وجنه حدیث کې د سم راغلی لن تموت نفس حتى يستكمل رزقها. انسان به تر هغه وخت پورې نه وفات کیږي تر سوچ د دنیا نه خپل رزق پوره خوړلې نه وي. واجله دویم لیکل کیږي د انسان اجل. اجل معنا نیټه چې دی به څومره وخت پورې ژوندې وي، میاش بجوندے وی، ورز بجوندے وی، کال بجوندے وی، لس کالا، شل کالا، پنزو سل کالا، دا ټول لیکلے کی. خوچے کل بیا غنے تا مقرر راشی دا انسان بے نرستو کی گی نمخی کی گی بس بیا بمر کی گی. فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. نو بیا پخپل بانی و بانا بجوڑ شی و دا انسان بیا وفات شی. نو اجل هم لیکلی شوی دی، رزق هم لیکلی شوی. و عمله د انسان عمل هم لیکلی کیږي چې دا به صحیح عمل کوي که نه، خراب عمل به کوي، فاسد عملونه به کوي، نیک عمل به وي که بد عمل به وي. څلورم دا هم لیکلی کیږي و شقی او سعید، چې دا انسان به بدبخته وي د جهنم والا به وي، او سعید که نیکبخته به وي د جنت والا به وي. د نیکبخت او د بدبخت علامه هم دا ده چې کوم انسان ته د نیکو اعمالو توفیق میلاوېدو دا نیکبخته دی، او چې کوم انسان ته د بدو اعمالو توفیق میلاوېدو دا بدبخته دی. الله قرآن کې فرمایي فاما من اعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. کوم انسان چې د الله دپاره ورکړه کوي، تقوا پکې وي، په اخرت باندې، په جنت باندې یقین وي، موږ به ورته د نیکو اعمالو لارې اسانو. کم انسان چې اما من بخل واستغنا وکذب بالحسنه، بخیل وي، کنجوسي کوي، تکبر کوي، دین ته غاړه نږدي، ځان لوی ګڼي، په اخرت باندې ایمان نه لري، نو موږ به ورته دا د بدو اعمالو لارې اسانو. ځان ته اوس سوچ کوه چې تا ته د نیکو اعمالو توفیق میلاوي که د بدو. علماء دام لیکلی چې د نیکبخت انسان علامه دا ده چې کله دی ود کیږي الله ورته وریاد شي، د خوب اذکار ووی، او دسو کی ذکر اذکار چې کم شریعت کې راغلی، چې کله راویخیږي الله ورته وریاد شي. الحمدلله الذي احیانا بعدما اماتنا، دا د غفلت ټیمونو کې الله درته دریاد. قرآن سره تعلق وي، او دارنګي د ذکر سره، او مونز کې توجه دی برابر وي. دا سلور علامی امام ابن القیم رحمه الله په طریق الهجرتین باب السعادتین کې لیکلی. او چې چاته دا توفیق نه میلاویږي دا د ده د بدبختۍ علامی دي. بیا نبی علیه السلام وفرمایل فوالذی لا اله غیره، زما د الله په ذات قسمی چې د هغې نه علاوه بل معبود برحق نشته. و ان احدکم، دا ګوره ډیر د یری حدیثم دی او ډیر د خوشحالۍ حدیثم دی. ان احدکم لیعمل بعمل اهل الجنه، یو کس به په تاسو کې عمل کوي، عمل به په ښکاره باندې د جنتیانو عمل وي. بعض روایتو کې راغلی فی ما یبدو للناس، خلکو ته به داسې ښکاري چې دا ډیر نیک عمله دی. حتی ما یکون بینه و بینها الا ذراع، د دې انسان او د جنت ترمنځ به صرف یو ګز فاصله پاتې شي. فیسبق علیه الکتاب، نو رامخ کې به شي په ده باندې هغه فیصله چې الله کړې ده، نو دی به عمل وکړي. فیعمل بعمل اهل النار فیدخلها، خاتمه به یې خرابه شي، نو دی به جهنم والا جوړ شي. او نبی علیه السلام به وفرمایل و ان احدکم لیعمل بعمل اهل النار، بل سړی به وي ظاهر کې به بد اعمال کوي. حتی ما یکون بینه و بینها الا ذراع، د ده او د جهنم ترمنځ فاصله به صرف یو ګز فاصله به وي. دغه دی که مړ شو دی به جهنم ته ځي، خو فیسبق علیه الکتاب، د الله فیصله به ورباندې رامخ کې شي. فیعمل بعمل اهل الجنه، د جنت والا عمل به شروع کی. فیدخلها، نو جنت ته به لاړ شي. حدیث نه دا معلومه شوه چې خاتمه دا پټ یو
راز دی الله ساتلی. یو سړی به ټول عمر عملونه کوي، خاتمه به خراب شي. او داسې ډیر انسانان مونږ او تاسو په خپل ژوند کې لیدلی، یو سړی به وي بد اعمال به کوي، خاتمه به ښه شي. دا ولې امام ابن رجب رحمه الله لیکلی دی؟ وایي اصل کې د ده په زړه کې به فرق وي، ریا به وي، اخلاص به پکې نه وي، د دې وجه نه په آخر کې به د ده د اعمال خراب شي. د دې وجه نه حدیث کې هم داسې راغلی دی، نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي انما الاعمال بالخواتیم، د انسان هغه عمل ته اعتبار دی چې په آخر ژوند کې کم عمل وکړي. که په آخر ژوند کې ده ته د نیکو اعمالو توفیق میلاو شو، نو دغه انسان کامیاب دی. او که په آخر ژوند کې د انسان بد اعمال وکړل، نو دا انسان بیا ناکام دی. همیشه د پاره دا دعا غوښتل پکار دی چې یا الله زما خاتمه ښایسته کړي. او یرم پکار ده چې اسې نه په آخر وقت کې زما د اعمال برباد شي، او زه دا دومره خواریانې وکمه او د دې ماته څه نتیجه میلاو نه شي. الله رب العالمین دې زمونږ او ستاسو خاتمې په نیکو اعمالو برابرې کړي، او رب العالمین دې مونږ او تاسو ټول د بدو اعمالو نه وساتي، او الله دې زمونږ او ستاسو خاتمه په بدو اعمالو باندې نه ګرځوي. آمین یا رب العالمین، وصلى الله وسلم على نبینا محمد. پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.